ګران مینوالو السلام علیکم نن به په یو ناشنا ټاپک باندې خبر کوو د پښتو فلمونو په حواله باندې پر روان غټ اختر چې کوم فلمونه روان دي د هغې په حواله باندې به نن تاسو سره په نوي ټاپک باندې خبره کوو او د هغې نه مخکې تاسو خدمت کې درخواست دي چې زموږ چینل عباس خان ماسټر د نوي ویډیوګانو او تبصرو لپاره خامخا او لازمي سبسکرایب کړئ زموږ هر یو بریکنګ نیوز هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم در رسي راځو خپلې خبرې طرف ته روان غټ اختر چې کوم فلمونه دي بدماشي به درنه پاتې کړم او شهنشاه بادشاه یو چې د هدایتکار ارشد خان دی یو بل اداکار او ډایرکټر ارباز خان دی که د ارباز خان پرستاران دي او که د ارشد خان پرستاران دي د یو رایې په توګه باندې تاسو سره نن خبره کوو چې د هر یو فلم شوټینګ په ډیر بهترین لوکیشن کې وشو ډیر بهترین کهانې کې دغه شوټینګونه وشو که یو طرف ته وګورئ نو ارشد خان زور لګولی دی بهترین لوکیشن بهترین کهانې بهترین میوزیک یې وکړو که بل طرف ته وګورئ نو ارباز خان بهترین کهانې راغست سره بهترین کاست دی او بهترین لوکیشن کې فلم تیاری لګیا دی تاسو موږ له دا رایې راکړئ چې ستاسو په خوښه باندې کوم فلم ښه دی د کوم فلم کهانې تاسو ته ښه ښکاري د کوم فلم ډایرکشن د کوم فلم کاسټ د کوم فلم کهانې ډایلاګ مکالمې او میوزیک د کوم فلم ښه دی ګران مینهوالو که څونه پښتو د شعبې څونه پرستاران دي که زموږ د چینل څونه پرستاران دي یو خدمت کې دا درخواست دی چې تاسو موږ له خپله رایه د کمنټس په ذریعه راکړئ چې آیا په دې فلمونو کې ښه کهانې د کوم فلم ده ښه کاسټ د کوم فلم دی او ښه نوم ښه سلیمه د کوم فلم ده او روان غټ اختر باندې به کوم فلم ښه بزنس کې کوم فلم به ښه رش اخلي ګران مینهوالو ستاسو خو هم د ډېر وخت نه پښتو فلمونه ګورئ او تاسو ته به اندازه هم وي ستاسو به خو هم تجربه هم وي چې کوم فلم به ښه بزنس کې او کوم فلم به ښه خپلې پیسې به کور کړي او ښه بزنس به حاصل کړي پروډوسر ډایرکټر به خوشحاله شي پر روان غټ اختر باندې او که نه ګران مینهوالو نن دا ستاسو رایه په انتظار په پتما بایو چې موږ له تاسو د کوم فلم په حواله باندې کمنټس په ذریعه باندې دا دغه راکوئ چې کوم فلم ښه دی کوم فلم ښه کهانې ده او کوم فلم کاسټنګ بهترین دی ګران مینهوالو دا زموږ موضوع ده نن چې ستاسو خدمت کې دا درخواست دی چې خپله رایه زموږ سره شریکه کړئ زموږ سره شیر کړئ چې کوم فلم کاسټ کهانې نوم رایټر ایډیټر کہانی نویس سونه چې دی د دې فلمو کې ایسوسیټ ډایرکټر ډایرکټر هیرو ویلن دی بار کې موږ کمنټس راکې چې دا ښه دی او دا فلم به ښه بزنس حاصل کړي ګران مینهوال دغه موضوع تاسو سره شیر کړه زموږ چینل د نوې ویډیوګانو تبصره پر خامخا لازمي سبسکرایب کړئ او زموږ په دې ویډیو باندې تر اخره پورې ګورځان به پوهې کې موږ کمنټس کې جواب راکړي ډیره مننه ډیره شکریہ اجازه غواړو الله پاک